د شپې یو ادرک وخورئ بیا کمال وګورئ. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې ورتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره درېم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګلي نشان وښایئ. مننه. د شپې یو ادرک څه کوي؟ ګرانو کتونکو او ګرانو اورېدونکو، هغه کسان چې په دغه ناروغۍ اخته وي چې په ځوانۍ کې یې د لاس کار کړی وي او بیا د کوروالي پر مهال ډېر سست او یا هم کمزوری ځان احساسوي، د دې لپاره باید موږ او تاسو څه وکړو چې خپل ځان هم قوي احساس کړو او بل د کوروالي نه هم په پوره توګه خوند واخلو. راځئ چې داسې یو نوی نسخه درته وښیم چې ډېره په زړه پورې او ډېره زړه راښکونکې ده. تاسو کولی شئ چې د ادرک اصیلو غوړو او شادو سره خپل قوت دوه چنده زیات کړئ. نو راځئ د نسخې په طرف ځو او تاسو ته نسخه په دې طریقه زه وایم. خو باید دا یادونه هم وکړم چې هغه ملګري چې کوم یې په دې خبرو باندې سر نه خلاصیږي، نو باید داسې ووایم چې دغه کومې خبرې چې دي نو باید په ځان باندې دې د غلط ګمان نه کوي او نه دې هم غلطې په ځان باندې رابطه کوي، یعنی غلط مطلب دې ترېنه نه اخلي. او پام کوئ چې داسې ونه وایي چې دا خلک موږ د غلطو لارو ته هڅوي. هغه ملګری چې کوم مشکل لري نو باید دغه ویډیو دې وګوري. که مشکل نه لري نو نه دې ګوري، هیڅ کومه فرض خبره نه ده او کومه د ګټې خبره هم نه ده د تاسو لپاره، کومو خلکو لپاره چې ګټه نه رسوي. نسخه زه تاسو ته داسې بیانوم چې تاسو به لومړی شاد، وچ ادرک او اسین غوړي داسې مکس کړئ لکه یو شی چې سړی د یو بل سره منحل کوي، یعنی درې واړه یو بل سره ښه مکس کړئ او الوا شکل ترې جوړ کړئ. بیا یې چې کله تاسو استعمالوئ نو بیا ووایم چې د سهار له خوا نه په نهارې استعمال کړئ او یو یا هم یو نیم ګیلاس شوده ورسره وڅښئ او وخورئ. دغه کار تاسو یوه میاشت عملي کړئ، بیا وګورئ چې ستاسو خپل ریدم او هغه کوم قوت چې په ځوانۍ کې وو بیرته راګرځي او که نه راګرځي. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ ویډیو نه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.